न तंद तगूरी न उलग तगूरी न तोफान तगूरी और न बारान तगूरी ब्या माता गौर जरा पयादी की उसको रो रो बुढ़ा की को रमजा से रवानी पीरी रा बांध रा रवाना तनो कोशिशों नम दादी ची कम मंग पसे जवान कुंदे दा जोगेशी और आगा ची कम मैशन दे जमंग द कवायलो द पारा जमंग जवान कुल संग ची दवाना न कम मलगरे रागले दोए ले ची बाजी मलगरो सर तालीम में खुशाउर नहीं जमंग ची कम डायरेक्टर एल सी ए दनो ज्यादातर ची दुबीव कम कार दे प अवेयरनेस बांधी की गी सेल्फ ग्रूमिंग बांधी की गी नो अगत हम जो खास कम चिता दस चिता कम एक्टिविटीज दी उस रिसेंटली यो कॉन्फ्रेंस पर पेशावर के वो शुरू चागिता द शकई ना और दवाना ना हम स्टूडेंट्स आगली दो रोज यल को तेरे करे आ कॉन्फ्रेंस आग सिलसिला मंगा राउलू और पर वजीरिस्तान और पर दी खाओर बने स्तास उपे इलाकों बने चिवुशी और देर ज्यादा फायदा बदियो तो मिलाउशी दागी से सर्टिफिकेट्स हम पाती शियो अम मंगर वोड़ी अब हम डिस्ट्रीब्यूट को खुज द दिन अम्मा की द एजुकेशनल यूनियन ऑफ शकई स्टूडेंट्स दे सदर मिरवली और दाग चुसुमर टीम दे और ब्याह दागे ना خبر اتری منگل روانی دی امیر حمزہ سے بولی چی دلتا بازی سکولوں نے داسی دی چی فنکشنل ندی نو ڈائریکٹر ایجوکیشن ہاشم افریدی نے انشاءاللہ غسر از منتخ نیز دینا ناس ولاڑ دا اور زب خپل ډیر زیات کوشش کوم چې زه ورسم او هغه ته دا میسج ورکم دا غینه علاوه زمالتا نور چې زمون څومره تعلق دی پریس کانفرنس دی زمون دا خبره دا د شکی چې کوم مسلې دی هغه کده وانه دی او کده شکی دی ولې چې دا وانه ټیم هم ناش دی وانه ریپرزنٹ کوي آر جی عدنان پتا سو پیج نه زمون ډیر خو کلیګ دی ډېر مرستي موږ سره مخ کې کړی دی دا مسئلے بھی انشاءاللہ منگلتا چھے کم متعلق ڈپارٹمنٹ تھی اگو تا برسو اور دا دین علاوہ دا سی قسم پروگرامز پہ پشاور کی کانفرنسی آگا با منعقد کی گی خوز زما چھے کم پرسنل خواہش تھی چھے دل توشی اور دا خپل زوانان لکنن حزب اللہ دی اور دا ملگری چھے سمرخ کاری دا دل تا ایجوکیشنل یونین آپ شکی سٹوڈنس چھے سمر دی دیو دوم را دا حسا کردی دا ایفرٹس کردی دی زغوالم چھے دا پا دی ٹول وزیرستان کی صرف دا پا دی شکی کی نوی دا وانا کی ہم بھی دلتا ہوں بھی اور چی سمرا چاپیر چل دے زمان دا ٹول پا دیکی بھی انشاءاللہ تا ستا سس قسم سپورٹ پکار بھی فائنینشل بھی نور سے سپورٹ بھی اب امان تا ستا درکو والے چی آل قبائل سٹوڈنٹ یونین لیٹ کی گیا قبیہ دا ٹول قبائلو پسا تا ماندے دے اور ٹول قبائلو دا پارا منڈا کئی ٹول قبائلو دا پارا لینکس دی تقریبا دا 2011 نا کار کئی انشاءاللہ تا ستا با چی سنگا زمان نا کی گی ممکن کوششونے دی انشاءاللہ آغا بکو زب یاد ستا ستا ټول شکریہ دا کوم په دې بارانه کې تاسو ناش دی منګم برداشت کو مونږ لیټم شو لو دا غیره پرم بخنه غواړو لار کې دا سی وړو کې غوند ایکسیډنٹ مونږو کړلو بیا التا مخ ته شپورا تک مسله ونو لک دا غې د وجه نه لیټو دا غې د پر هم بخنه غواړم عدنان سپت په پته وی چې کم کانفرنس مونږ کړو په پیښور کې پنيشتر حال باندې دا غې څه سرټیفیکټس دي نو زه غواړم چې کم کسانو هغه کانفرنس اٹینډ کړی دي اور کم نوی دا سرټیفیکټس په اچیومنٹ کې راځي کم صدر صاحب ناستے دے میرولی اگر تب زداؤں چی دا ایچیومنٹس دی دا سرٹیفیکیٹ سی وی کی در سروی نو ستاسو دا پارا دین دا فخر خبر دا نو یو سوچ ستاسو کم خمل گری اگو تا تاسو پا ڈسٹیبیوٹ کئی دا دی مشرانو پلاس پاندی کم زمانگ سرا زمانگ مشر ستر استاز زمانگ دا طول استاز آنا ستے زوانم چی دا اگر پلاس پاندی اور محمد نواز سے پلاس پاندی اور زمانگ دا شویب سے پلاس پاندی اگو تا سرٹیفیکیٹس ورک لیش اور میر ولی سے تب ہم خاص کو چراشی اور محمد نواز سے خاص کوم چراشی سٹیج تا اور اگو پدی سرٹیفیکیٹ ڈسٹریبیوشن سرمنی کی سوالی دا یو وڑو کے خراج تحصیل دا چی دا پی خورنا دیو تو منگ روڑے دے چی دا دیو حق دے اور دیو سرا دیر او سالا دیو تو ملاوی کی اور دا دیو او سالی بیازی اسمان تا امیر حمزہ سیب تم خواس دے چراشی اور منگ سرا پا سٹیج باندے جوائننگو کی